بسم الله الرحمن الرحيم. کہ امداد کے نام پر ملنے والی اس پیک نے میرے ملک کے عوام کی حالت زندگی کہاں تک بدلی ہے. تو جناب اعلی افسوس ہوا، نہایت افسوس ہوا. کئی میں نے بھوک سے بلکتے ہوئے معصوم بچوں کی آوازیں سنا، کئی شہیدوں نے جس گلستان کو سجانے کے لیے اپنا لہو بہایا تھا. کیا یہ ہے وہ پاکستان؟ جناب اعلی آپ سے یہاں پر کلاس ٹو میں سیکنڈ پوزیشن ہولڈر ہیں محمد عدنان. محمد عدنان آپ کی بھرپور تالیوں میں. محمد عدنان کلاس ٹو میں فرسٹ پوزیشن کون ہو سکتا ہے بھائی؟ کلاس ٹو میں فرسٹ پوزیشن، کلاس ٹو میں فرسٹ پوزیشن محمد الیاس آپ کی بھرپور تالیوں میں. محمد الیاس والد صاحب آگے ہیں، وہ خود پروگرام میں اس کی شرکت نہیں کی، تو اس کے لیے بھرپور تالیاں کریں. محمد الیاس کلاس ٹو سے فرسٹ پوزیشن ہولڈر. تھینک یو سو مچ سر. اس کے بعد بیسٹ ٹیچر بائی گیننگ نالج الون ڈزنٹ میک ون ایجوکیٹڈ. Education is completed only when we learn how to live, how to hope, and how to behave with others. پاکستان تحریک انصاف صوبائی رہنما هم په دې پروګرام کې شرکت کړو. د پروګرام چیف ګیسټ دی، د هغوی سره به هم خبرې اترې کوو او د هغې نه دا تپوس کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ګلپاچا صاحب، نوي کول ته به څه پیغام ورکول غواړئ؟ دا چې نوجوانانو دا کوم پروګرام چې وکړو ډاکټر صاحب دې ارینج کړو، هغې نوي کول ته به تاسو څه میسج ورکول؟ د اکسفورد سکول سیستم یو فیمیل ټیچر هم موږ سره موجود ده په دې پروګرام. د اکسفورد سکول سیستم یو فیمیل ټیچر هم موږ سره موجود ده په دې پروګرام کې. د هغوی ډېره مننه کوو چې موږ مخامخ شو. سلام علیکم. وعلیکم السلام. د جینکو په تعلیم په حوالې باندې به څه وایي؟ موږ وکتل په پروګرام کې دنیا جینکې راغلي دي او هغې فرایز ډسټریبیوشن او د هغې پیرنټس هم هغې د حوصله افزایي دپاره راغلي. ایکچولی ټولې کې پہله بس سلام کوم ټولې ته، اور زه د اکسفورد سکول چې دی ټیچر ایم فزکس سمانې مروا دی، اینڈ دلته نن اینول فنکشن 2017 سیلیبریټ کو لګیا یو. اینڈ نن مطلب دا برانچز تھری برانچز دی اوپر کې چې دی انډیویژول لکه مطلب گیٹ ٹوگیدر شې وی دی فیمیل الانګ وذ بوائز ټول بکې انوالو دی. فیمیل آئی تھنک چې هغه نن اس سکن شاته نه دی څنګه چې بوائز دی الانګ وت دم فیمیلس هم انوالو دی. اینڈ ما او قتل ایز کمپیئر ٹو بوائز چې کوم فیمیلس دی هغه زیات مخکې راځي. نو زام چې داسې فیمیل اسٹوڈنٹس تا یا ایچ اینڈ ایوری اسٹیپ آف لائف کې زام چې دو انکریج کول پکار دی. د کمپټیشن څه پوزیشن دی؟ علاقان تاسو ګورئ علاقان په تعلیم کې مخکې دی کنه لري جنکۍ؟ زما په خیال باندې الکان زیات انټیلیجنټ دي، مګر جنکیان ځکه مخکې دي چې هغه ډېر زیات هارډ ورکینګ دي. ان د بیسک ریزن چې نور بم فیمیلز مخکې شي هغه دا دي چې میلز هم که فیمیل انکریج کړي نو هغه مخکې کېدای شي. ثینک یو ویری مچ. اکسفورد سکول سیستم کوم پروګرام چې ارنج کړی اینول ډے په موقع باندې، هغې چیف ګیسټ او صوبائی تحریک انصاف صوبائی رہنما ګلپاچا صاحب هم سره موجود دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ګلپاچا صاحب، د نوي کول ته به څه میسج ورکول غواړئ د دغه اینول ډے په موقع باندې؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم.
څنګه چې تاسو ګورئ نن دلته د اکسفورد پبلک های سکول سیستم د هغې یو موالدین پروګرام دی او اگزام شوی دی هغې کې به دوی مختلف څومره سټوډنټ چې کامیاب وي پوزیشن هولډر وي هغې ته به انعامات ورکوي. زه د دې سکول د مشرانو د پرنسپل صاحب د هډ د دې انتهایي مشکور یم چې ما له دلته دعوت راکړو. تاسو یقینا د کیمرې په سترګه باندې تاسو څومره پیرنټس دي څومره سټوډنټس دي هغه تاسو وکتل. پهله ځل چې زه داسې یو سکول ته راغلم چې هلته والدین ډېر دلچسپي د خپلو بچو په هغه تعلیمي لحاظ سره اغېستې ده او ډېر په ګڼ تعداد کې دلته موجود دي. نو زه د دې ځینې د ټولو مشرانو ته چې څومره مشران دي د هغوی بچي سبق وایي هغې ته زه یو خاص کوم چې هغې د خپلو بچو په سبق باندې خصوصي توجه ورکړي ځکه چې دا زموږ مستقبل دی دا زموږ مټې دي دوی نه به انشاءالله بهترین خلک جوړېږي دا به راځي زموږ په ادارو کې به کینی دلته به د کرپشن نظام به انشاءالله ختموي د دې ملک ډانچه به انشاءالله همدا زما دا بچي چې دي دا به انشاءالله مضبوطوي او دا به د ملک دپاره ډېر اهم رول ادا کوي. نو زه څومره والدین چې دي هغې ته دا خاص کوم چې څنګه نن دلته والدین راغلي دي د خپلو بچو دپاره ناست دي ګینټه دوه ګینټې هغې ټیم وویستو هغې ته دا پته ولګي چې زموږ بچي د دې سکول کې څه رول دی ځکه چې یو بچی چې دی هغه په سکول کې تقریبا څلور نیمې ګینټې په 24 ګینټو کې تېروي بیا 19 یا 19.5 ګینټې زما دا بچی چې دا په کور کې تېروي. نو زه څومره والدین چې دي هغې ته دا خاص کوم چې د سکول سره سره سکول څومره سټاف دی هغه خو به محنت کوي خو چې زمونږه دا د دې بچو دا والدین چې دي هغې هم په دې 19.5 ګینټو کې د خپلو بچو سره دوه درې ګینټې محنت وکړي تاسو ټولو ته دا پته ده. خاص کر میډیا بار بار دا هایلایټ کوي میرټ دی څومره سیستم چې نن سبا دی هغه په میرټ باندې دی او کمپټیشن ډېر زیات ټپ دی. نو زه ټولو والدینو ته دا ویم چې زمونږ د بچو سره ډېر زیات محنت وکړي او دی نه بهترین انسانان د ملک لپاره جوړ شي د دې خار لپاره جوړ شي چې زمونږ د خار ښکلی کړي او په دې سیستم کې د یو خپل اهم رول ادا کړي. مهرباني جی ګل بچا صاحب خبرې تاسو واورئ د هغې سره سره د اکسفورډ سکول سیستم پرنسپل او د هغې اونر ډاکټر خان صاحب ډاکټر معتبر خان صاحب هم سره موجود. ډاکټر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نه مخکې زه ستاسو د چینل ډېر زیات شکر ګزار یم چې تاسو موږ له خپل قیمتي وخت راکو او زموږ په سکول یو ورکوټي معمولي غونډې فنکشن کې شرکت وکړو خو زه به لږ د خپل سکول دغه هم وکم. موږ دا سکول په 10 اپریل 2012 کې سټارټ کړی او الحمدلله نن زموږ سکول درې برانچه یو سیکشن شته د فیمیل علاحده برانچ زموږ شته میل علاحده شته او بل یو کمباین برانچ هم زموږ شته چې موږ ته برانچ ته وایو. دا هغې نه علاوه زموږ مقصد ایجوکیشن ورکول دي. موږ غواړو چې ایجوکیشن ورکو او ایجوکیشن ضروری ولې دی نن تاسو په دې ملک کې دهشتګردي وینئ چې څه حالات دي دا هغه دهشتګردۍ باوجود هم د خلکو موټیویټ کړه د یو پروګرام د فارم راوستل خو یو خوشحالي مو له ورکړه او هغه به نن چې څوک فرست سیکنډ تړډ اغلي فرایز به الي د هغه په وجه باندې ډاکټر صاحب د کوم چې غریب یتیم خلک دي غریب خلک دي هغه ماشومانو لپاره تاسو څه کار کوئ د سکول والې سره چې هغوی ته فری تعلیم ورکوئ؟ الحمدلله زموږ په سکول کې 40 یعنی 40 داسې سیټونه دي چې په دې باندې موږ یتیم او غریبان سټوډنټ اخلو وداؤټ فیس وداؤټ څه خرچې او هغه موږ سپورټ کوو په دې سکول کې. بلکل ډاکټر صاحب خبر هم تاسو واوریدی او د ګلباچا صاحب خبر هم تاسو واوریدی چې هغوی مطلب فری تعلیم ورکوي.